دوراني پښتنو تاریخ شجره او نامتو خلق. ګرانو دوستان، پښتون 15000 کلن تاریخ چینل ته خراغلاس. نن زموږ ویډیو د پښتنو یو نامتو او تاریخي قبیله دوراني پښتانه چې سړبن پښتانه هم ورته ویل کیږي موضوع په اړه به وي. نو راځئ چې ستاسو په خدمت کې تاریخي معلومات وړاندې کړو. زمون چینل سبسکرایب کړئ چې راتلونکي وخت هر نوې ویډیو ستاسو سره شریک شي. سړبني پښتانه، سړبني یا دوراني، دغه قبایل د خپل ستر نیکه سړبن په نامه په سړبني یا سړبنیو پښتنو سره شهرت لري. سړبن په پښتنو کې خورا مشهور نیکه تیر شوی دی او له پخوا زمانو نه مورخانو د ده نوم او حال لیکلی. په پښتني انانه کې هم دا سړی خورا لوی پښتون او مشهور نیکه ګڼل کیږي. د دې انانوي تصدیق په پخوانیو مورخونو کې ابوالفضل علامی 1006 هجري د مغولي واکمن اکبر د دربار مورخ په خپل تاریخي اثر آئین اکبری کې په دې ډول کړی دی چې په پښتنو کې څلور ورونه بیټنۍ، سړبن، کرلاڼي او غرغښت ډیر مشهور نیکونه دي. د روایتونو له مخې سړبن د قیس عبدالرشید زوی او د غرغښت، کرلاڼي او شیخ بیټنۍ ورور دی. ویل کیږي چې د سړبن نوم په اصل کې ابراهیم هو، خو په سړبن مشهور شو. سړبن دوه زامن درلودل چې د یوه نوم شرخبن یا شرف الدین او د بل نوم خرشبن یا خیرالدین وو. د پټې خزانې مطابق شیخ خیرالدین په 411 هجري کال کې وفات شوی دی. خیرالدین هم د خپل تره شیخ بیټنۍ په څیر یو نیک او خدای لمانځونکی انسان او د پاک خدای په عبادت به لګیا وو. ویل کیږي چې دی د کسی په غره کې اوسېده. د روایتونو له مخې د شیخ خیرالدین د ژوندانه په زمانه کې د هغه پلار او تره یعنی سړبن او بیټ نیکه لا ژوندي وو او دوی ټول سره په یو ځای کې اوسېدل. خو څه موده وروسته خیرالدین د خپل پلار او اکا په اجازت د خپلو اولادونو سره د کسی د غره نه د غوړې مرغۍ په لور په کډه لاړ او هورې میشته شو. لنډه دا چې د سړبن اولاده چې په سړبنیو یا دورانیو سره مشهوره ده په لاندنیو قبایلو ویشل شوي دي: ابدالیان، ترین، شیرانی، بابړ، هریپال، جلوانی، غرشین، میانه، بډیس، پوپلزی، بارکزی، اسکزی، اسحاقزی، موسازی، نورزی، علیزی، ادوزی، خاکوانی، ماکو، یوسفزی، مندړ، ترکلانی یا ترکانی، گگیانی، ممند، داودزی، غوریاخیل، سمکنی، زیرانی، محمدزی، ملاگوری، خیشکی، کتانی، محمنزی، کاسیان، شینواری، ستوریانی، سرکانی، اورمړ، مروت، اتمانزی، صدوزی، کند، زمند، لوانی، خلیل، سپینترین، تورترین، رانیزی، خوګیانی، بامیزی. د سړبن یا دورانو تفصیلی شجره: د سړبن دوه زامنو شرف الدین او خیرالدین. د اول زوی شرف الدین 15 زامنو شیرانی، بډیس، ورمړ، ترین، میانه. د شیرانی په اولادو کې بیا جلوانی، مروت او بابړ. د میانه په اولادو کې بیا غرشین، لوانی. د ترین درې زامنو سپین او دل یا دورانی او تور.
د اودل دوه زامنو زیرک او پنچپای. د اول زوی زیرک بیا درې اولادونه پوپلزی، الکوزی او بارکزی. د پوپلزی په اولادو کې بیا بامیزی او سدوزی راځي، او د بارکزو په اولادو کې بیا اسکزی او محمدزی. دغه شان د اودل دوهم زوی د پنچپای په اولادو کې بیا نورزی، علیزی، ساگزی، ماکو او خوګیانی. د سړبند دوهم زوی د خیرالدین درې زامنو، اول زوی کندو، دوهم زمندو او دریم کاسی. د اول زوی د کند په اولادو کې خخی راځي، او د خخی په اولادو کې بیا یوسفزی، اتمانزی، رانیزی، مندړ، ترکلانی. د دوهم زوی زمن په اولادو کې خیشکی او محمدزی. د خیشکی په اولادو کې غوریاخیل، خلیل، داودزی، سمکنی، زیړانی او مامن. او د درهم زوی د کاسی په اولادو کې بیا شینواری او زمریانی راځي. دورانی قبیلو نامتو خلق. د دورانی قبیلو نامتو خلقو فهرست خو ډیر اوږد دی، خو موږ به یو څو نومونه چې ډیر مشهور دي د هغو ذکر کوو. مثال په طور بایزید روخان، د پښتنو ادبیاتو لوی او نامتو شاعر رحمان بابا، لوی امپراتور احمدشاه بابا ابدالی، تیمورشاه، وزیر اکبر خان، امیر دوست محمد خان، امیر شیر علی خان، امیر حبیب الله خان، امیر امان الله خان، فتح خان بړیس، حبیب خان مومند، خان عبدالغفار خان، خان عبدالغنی خان بابا، ظاهر شاه، سردار محمد داود خان، کالو خان یوسفزی، عبدالولی خان، خان عبدالصمد خان. په دغه چینل کې ستاسو په خدمت کې د پښتنو 5000 کال تاریخ، کلتور، د قبیلو شجره، تاریخي بادشاهان او ورسره نامتو خلکو په اړه به معلومات درکول کیږي. دغه ټولو معلوماتو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ، چې راتلونکی وخت هر نوې ویډیو ستاسو سره شریکه شي.